ښاغلی ټرمپ دا نوي فرمانونه د جمعې په ورځ د دفاع په وزارت یا پینټاګان کې د دفاع د نوي وزیر جیمز میټس د لوړې په مراسمو کې لاسلیک کړل. Of the armed services of the United States. لومړی فرمان دا دی چې د امریکا وسلوال ځواکونه له سره جوړ شي او د نویو الوتکو، بیړیو، نویو منابعو او نویو وسایلو لپاره یو پلان رامنځته شي. د هغه دوهم فرمان د ځانګړې اندېښنې وړ هیوادونو په اړه دی. دوهم دا چې زه له امریکا نه د راډیکالو اسلامي ترهګرو د لرې ساتلو لپاره د چک کولو نوي اقدامات رامنځته کوم. مونږ دوی نه غواړو، مونږ هیواد ته د هغو کسانو راتګ نه غواړو چې په بهر کې زموږ عسکر ورسره جګړه کوي. دغه فرمان د 2001 کال د سپتمبر په 11مه په نیویارک او واشنگټن هغو بریدونو ته اشاره کوي چې د 1900 بهرنیانو لخوا ترسره شول. هغوی د ویزو په اخیستلو سره متحده ایالاتو ته په اسانه داخل شوي وو. د ښاغلي ټرمپ فرمان د ځانګړې اندېښنې وړ هیوادونو په اړه روښانه نه دی. سپینې ماڼۍ د تېرې اونۍ په سر کې څرګنده کړه چې ایران، عراق، سوریا، سودان، لیبیا، یمن او سومالیا د اندېښنې وړ د هیوادونو په لومړني لیست کې شامل دي، خو د فرمان له مخې په دغه لیست کې هر وخت نور هیوادونه شاملېدلی شي. کله چې ښاغلي ټرمپ د دفاع د نوي وزیر د لوړې په مراسمو کې برخه درلوده، د دفاع وزیر جیمز میټس د خپلې لوړې له مراسمو نه وروسته وویل چې د امریکا پوځیان د یوې لسیزې له جګړې نه وروسته ازمایل شوي دي. هغه وویل چې د افغانستان جګړه د امریکا د تر ټولو اوږده جګړه ده. زه غواړم پوه شي چې له یوې لسیزې جګړې نه وروسته هغه کسان چې په اوس وخت کې خدمت کوي ازمایل شوي دي او تاسو پرې حساب کولی شئ. جنرال جیمز میټس د ځانګړو ځواکونو د هغې لومړۍ کتې قمانډانو چې د 2001 کال د اکتوبر په میاشت کې په افغانستان کې کوزه شوه. تا جمیل د آشنا تلویزیون امریکا غږ. And as the guardians of the nation, and thank you for your confidence in me, Mr.